ګنجمیر کسان کوشش کوي چې امریکا هیواد ته د تللو لاره پیدا کړي. نن یو داسې پروګرام یو داسې لار درته خایم چې که چیرته قسمت درسره یاري وکړه نو بغیر د پیسو مصرف کولو بغیر د ستونزو څخه به وتوانېږي چې 2026 کال کې په قانوني ډول امریکا هیواد ته لاړ شي او هلته ګرین کارډ ترلاسه کړي. دغه لاره یا پروګرام 2026 کال امریکا هیواد لاټرۍ ویزې دي. 2026 کال لپاره امریکا هیواد لاټرۍ ویزو ثبت نام د دې میاشتې مطلب د لسمې میاشتې په دوهم تاریخ د افغانستان پر وخت ماسخوتن 8:30 بجې او امارات پر وخت ماسخوتن 8 بجې پیل کیږي. که چیرته قسمت درسره یاري وکړه نو تاسو به وتوانېږئ چې 2026 کال کې بغیر د پیسو مصرف کولو بغیر د ستونزو څخه امریکا هیواد ته په قانوني ډول لاړ شئ. خو هغې لپاره څه ضروري دي؟ یو، یادې پروسې لپاره ثبت نام. دوهم، قسمت. کله به چې ثبت نام وکړو او قسمت در سره یاری وکړه هغه خو ذاته خبره ده، خو که چیرته قسمت در سره یاری وکړه تاسو یاده پروسه کې بریالی شوئ نو بیا به وتوانېږئ چې امریکا هیواد ته 2026 کال کې راشئ. ځینې کسان یاده پروسه دروغ بولي خو داسې نه ده، دغه پروسه حقیقت لري. د تیرو څو کالونو راهیسې یاده پروسه روانه ده. تر ډېره پورې په زرګونو کسان وتوانېدل چې د دې پروسې له لارې امریکا هیواد ته لاړ شي او هلته ګرین کارډ ترلاسه کړي. زموږ هیوادوال که د نړۍ په هر هیواد کې دي دوی کې کم چا تر 12 پورې سبق ویلی دی یا دوه کلنه تجربه لري. زموږ څومره هیوادوال چې بهرنیو ملکونو کې دي، عربو ملکونو کې دوی تجربه چې بچې کړې ده، د ټول د دې لپاره وړ دي، مطلب الیجیبل دي چې یادې پروسې لپاره ثبت نام وکړي. که یې تعلیم کړی دی بیا خو صحیح ده، تر 12 پورې. دویم کولی شي که کم چا تعلیم نه دی کړی خو تجربه لري، دا یې هم کولی شي چې یادې پروسې لپاره ثبت نام وکړي. د ثبت نام فیس که چیرې تاسو پخپله یې کوئ نو دې کم فیس نشته. دغه لینک چې په سکرین باندې درته ښکاري د دې له لورې کولی شي چې پخپله ثبت نام وکړي. که یې خپله نه شئ کولی نو داسې یو څوک وګورئ چې یادې پروسې لپاره تاسو ته په ښه ډول باندې ثبت نام وکړي. ولې ما تجربه کړې دي، هغه کسان چې په تېرو کالونو کې بریالي شوي دي یادې پروسې لپاره، خو دوی ثبت نام غلط کړی دی یا نام غلط ورکړی دی یا یې تاریخونه غلط ورکړی دي یا ادرس غلط ورکړی دی، نو دوی بیا نه دي توانېدلي چې مخکې پروسه یوسي. خورا دقت وکړئ چې په یاده پروسه کې غلطي ونه کړي. د دې لپاره ثبت نام د 10 میاشتې په دوهم تاریخ د 8:30 بجو څخه پیل کیږي افغانستان پر وخت، تر د 12 میاشتې 5 تاریخ د 8:30 بجو پورې یاده پروسه دوام لري. په دغه دوران کې تاسو کولی شئ چې دې لپاره ثبت نام وکړئ. په دې کې د تېرو کلونو برسېره هندوستان، پاکستان، نور ډېر ملکونه چې دي هغه نه شامل، خو خوشبختانه افغانستان پکې شامل دی. نو کوشش وکړئ کم څوک چې یاد هېواد ته تلل غواړي یاده پروسه کې ګډون وکړي. نور قسمت پورې تړلې ده. موږ تېر کالونو ډېرو کسانو د ثبت نام کړی و، نو اکثرو به دا فکر کوو چې موږ به بریالي وو، خو داسې نه ده. لاټرۍ خو تاسو ټولو ته پته ده چې لاټرۍ پروسه څنګه وي، هغه قسمت پورې تړلې وي. او بله مهمه خبره دا ده چې ثبت نام یو ځل وکړي، هسې نه چې تاسو څو ځله ثبت نام وکړئ بیا ترې نه ختمېږئ، ځکه چې دغه پروسه ټوله کمپیوټر باندې چک کیږي. نو تاسو ته پته ده که کم چا دویم ځل ته ثبت نام کړی و، یو ځل ثبت نام صحیح دی، خو که چا دوباره کړی و نو دوی بیا ترې ختمېږي. نو همدې له وجې تاسو یو وار ثبت نام وکړئ. نور قسمت پوری تړلې چې سکیږي ټولو ملکونو ته کب چې 2026 کال لاټرۍ ویزو لپاره الیجیبل دي، مطلب ووټ دي، دوی لپاره ټوټل 5500 ویزې دي. نو ګوره چې قسمت چا سره یاري کوي. که د دې په اړه کم نوي سو هغې لپاره خپل ټایمس تعقیب کوئ. په اخر کې یو یادونه کومه، کم څوک چې عربي ملکونو کې دي خاص کر اماراتو کې، نو دوی کولی شي که چېرته خپله ثبت نام نه شي کولی، دوی کولی شي چې موږ سره تماس ونیسي. خو کوشش اول په خپله وکړئ چې ثبت نام وکړئ. مننه.